د ګڼو ونو په منځ کې یو لرغونی جومات ته اوس مهال یوازې څو پلنې شړېدلې ستنې او په یو نیم ځای کې د ګنبدې نښه ښکاري. دا جومات د اسلام تر راتګه وړاندې د زردشت زمانې اورتونو چې د نوبهار اورتون په نوم یادېده. دا اورتون د زردشت له زمانې هم وړاندې جوړ شوی دی. په هغه زمانه کې پر دې سیمه د کوشانیانو او ساسانیانو واکمنی وه. یو مهال د دغو دواړو ترمنځ پر دې ځای اخوډب پیښیږي. په پایله کې د دغه معبد یوه برخه په بتکدا چې د کوشانیانو عبادت ځای و او بله برخه د زردشتیانو په اورتونه وړي. کله چې د اسلام د دین وړانګې خورېږي نو دغه پخوانی عبادت خونه په جومات بدلیږي. اما قدیمترین باوره که وجود داره در قرن دوی شری ساخته شده، البته بعضی تا قرن سی هم پیش میان که در پسان ساخته شده. باز در این زمان چون معماری سنتی در بلخ هنوز هم از امو معماری سنتی دوری ساسانی یا کوشانی های پیش اسلام تقلید میشه، در گل و بتایی که در مسجد نوگنبد به کار رفته که البته از نگاه اسلام تزینات گلوگی ها ممانعت نداشته در مسجد و ایا همه اونه رو خدا بخرید دادن، مگر در بین این گلها گلهای مقدس نیلوفر یا لوتوس که میگیم که گلهای مقدس آیین بودایی و زردشتی است که شکل آفتاب به خود داره، ایا هم کار شده در وجه در سر ستون ها در جایی که رواق ها انحنا پیدا میکنه در سر هر کدام شه یک گل لوتوس هم دایروی کندنکاری شده. دا په بلخ که لمرانه جماعت ته د اسلام دریم خلیفه حضرت عثمان د خلافت پر محال مسلمانانو لمره المونس په همده جماعت که ادا کرد. د جماعت پر نړیدل و دیوالونو په خوانه نقاشی ښکارېده، قوی او مضبوط ستنې لرلې. پر سر د باران د ژغورنې لپاره پلاستیکي ښیښې او وسپنیز څادر راچاپیر شوی و. جومات که څه هم کنډاسه خوله نیولې وه، سر یې نړېدلی او دیوالونو د زمانې د ناخوالو او خونی ګوتو کیسې کولې چې د دوی ټټرې هم په خپلو تیرو نوکانو څیرې او ریښې ریښې کړ. د دغه جومات پر ستنو د پخوانۍ زمانې میناتوري او هنرمند ذوق لورا یخکاری، پرستنو وړی وړی کیندنې تر سترګو کیږي. ای نو گنبد داشته به خاطر نو گنبد داشتن از مسجد نو گنبدان معروف شده و قدیمترین جایی که نام گرفته شده از مسجد نو گنبدان کتاب فضایل بلخ است که مرحوم حبیبی یکی از دانشمندان افغانستان او را به چاپ آماده ساخت، تصحیح کرد و چاپ کرد. این کتاب متن عربیش از دوره پیش از حمله مغول بوده و بعد از حمله مغول توسط یک تن از بلخی، البته نویسنده اولیش هم بلخی بوده، متن عربیش با متن دوم که متن فارسی داری است این را باز ترجمه شده که در بلخ بعد از 40 سال از حمله مغول ترجمه شده. به اون نوشته شده که مسجد نوگنبدان، البته در وقتی که ذکر از اولین شیخ الاسلام بلخ یونس نصیری است میشه، در زمان سلطان محمود غزنوی شیخ الاسلام بوده، گفته که مقبرش در جوار مسجد نوگنبدان یا در صحن مسجد نوگنبدان قرار داره. ویل کیږي چې په دغو کیندنو کې د لاجورد غمی کارول شوی و چې د وخت په تیرېدو ترې غلا شوي دي.
شاوخوا پینزل لسکال اولاندی پا دی جماعت که ده نظرگل پا نوم یو خادمو تک کسپین بونده گیره ایوا ده غریبه شلیدل ول ول پگڑه ایوز هم زما پسترگو که انزور ده ده خادم وس نشتا د سپینگیر خادم نظرگل سوڑ اسویله میوز هم پا غوگونو که انگازه کوی ویلی دلتا داسی جنگون وشول چه ده مردکه و پا باران ده دی جماعت تطر زخمی زخمی او کندو کپر کر د نظرگل خبر داوا چه حکومت تا ووی چه که غواره ده دی جماعت دا پاتی دی ورن پاتی شی نو یو ودانی دی پری عباد کری د دې جماعت اوس یوازې ستنې او یو نیم ممبر تاخچې او بازوګان پاتې دي. دا جماعت اتلس جریب ځمکه کې ودان دی. د جماعت تر خوا د خسر او زوم دوه قبرونه هم شته چې یو مهال غلو ویشتلي وو. د دې قبرونو تر څنګ د حاجي پیاده زیارت آباد دی. له باد و بارانه د ژغورنې لپاره اوس سمدستي پر جماعت یوه وسپنیزه چترۍ درول شوې ده. له دې جماعت سره جخت د سلطان محمود غزنوي په زمانه کې د بلخ لومړني شیخ الاسلام یونس ناصری زیارت هم جوړ شوی دی. د نه ګنبد جماعت د جوړېدو چارې په بیلابیلو دورو کې بشپړې شوې دي. په اول ځل د ابو خالد برمک چې د بلخ له تاجکانو څخه و په 1215 میلادي کې هغه مهال چې اسد بن عبدالله القصري د خراسان د حکمرانۍ دوره 1160 هجري قمري وه، بیا د یحیی د زوی فضل چې له برمکي تاجکانو څخه و عباسي خلیفه هارون رشید چې په 1190 میلادي کې د خراسان والي و په 1195 میلادي کې دغه جماعت جوړ کړ. این مسجد البته در سالهای اول از آبادیش چندان سالهای زیاد نگذشته بود که یک زلزله بسیار قوی در بلخ رخ داد و همی مسجد ویران شد. در او زمان ویران شده و به باور همی کاوشگرهای که از فرانسه اینجا آمدن کار کردن و بر تحکیم از یک رواق شکستگی بود ساختن. گنبدها البته امو زمان در زلزله فرو رفته بود. کاری که در این اواخر در 10 سال اخیر انجام داده شد امو صحن از این پیدا کنن، ستونا نصفش در خاک همینطور فرو رفته بود که خاکها را پاکاری کردن و صحن مسجد پیدا شد. دروازه ورودیش پیدا شد که دو دروازه داشته و همچنان محرابش دیگه. اینمی فهمیده میشده که نوگنبد هم حال تحقیقات نوی که یک کتاب هم امی محققا چاپ کردن در روم و او را فارسی ترجمه کردن، همه آیت باستان شناسی فرانسه. در اوجه تمام محققا عرفای خود در باره مسجد نوگنبد بیان کردن. در عرفای نوی که در یا دیده میشه اونمو چیز تایید میکنن که این مسجد پیش از اسلام همی محل وجود داشته، محل مربوط نوبار بوده. یکی که سابق حدس میتونن اونجا از روی دیوارا فهمیده میشد و دیگه ای که این مسجد دمو زلزله ویران شده، دو این تایید شده. و گپ تازیه که او بیان میکنه نو گنبد میگه هم او نو فلک چیز که یک در ایات قدیمی نجوم یا فلک شناسی که میگفتن که نو فلک وجود داره، نو گنبد میشه نمادای از نو فلک باشه. په ځینو روایاتو کې دغه جومات په 10 میلادي کې جوړ شوی او په ځینو روایتونو کې د زردشت او بودایی پیر پر مهال د ساسانی دورې د معمارۍ په هنر جوړ شوی دی. دغه جومات د بلخ په 3 کیلومترۍ کې پروت دی. د دې جومات تلن دیوالونه له خښتې او خټې جوړ شوي دي. جومات مربع ډوله بڼه لري. د دغه جومات منارې او نورې برخې له ګچ او خټې، خورما، بادام، توت، د تاک له پلنو پاڼو او تاخچې له نیلوفرو او خاورو نه په آریایي دوره کې ښکلې شوي او جوړې شوي دي. په دغه جومات کې د ساسانی، بودایی او ګندهارا د مهال د معمارۍ اغیز ښکاري. مشهور ګرځندوی ابن بطوطه هم دغه جومات لیدلی.
دای د دنیا د یو شمیر نور و تلو جماعتونو سره پرتله کړی او ورته یې بللی دی. د جماعت تر خوا ښي لاس ته یو زیارت دی. د دغه زیارت پر تخته د زیارت شالید لیکل شوی دی. دا زیارت په حاجي پیاده بابا مشهور و. د پیاده توب کیسه یې داسې ده چې وزلی سعودي عربستان ته په خپلو پښو تللی و، بله دا چې په دې جومات کې امامت هم کړی دی، نو ځکه دلته ښخ شوی دی. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. دلمر د وړانګو پر لاره تر اکاشا ولی ورسیدو. د مولانا د شعر رنگین غیږ او د لرغونی کلا یو ړنګ دیوال ته څیرمه چې پر ټټرې د زمانو د باد و باران نښې ښکاري. یو لوی بزرګ د یوې دنګې ګنبدې تر خو لاندې خوب وړی دی. شاوخوا ته د شنو ونو ساړه سیوري ناڅي. د ټکن د غرمو لارویانو مسافرو ته د دمې غیږ پرانیزي. د خواجه اکاشا ولی سترګې د حضور صلی الله علیه وسلم د تندی په لیدو ښکلې شوې وې. د همدې رڼا پر لاره یې پلونه تر دې ځایه راورسېدل. دلته یې له ستړو ولو د ژوند دروند پیټی ښکته کړ. د آرام په زنګون یې د سر کېښود. ویده شو. د حضور په مینه مست دغه بختور شخصیت خواجه اکاشا ولی نومیږي. د ده پر قبر هم د زمانې ناتار تیر شوی دی. د دنګو دنګو چنارونو او ګنبدې پر ټټرې نښې ښکاري. د ګنبدې په منځ کې یو لوی زیارت دی. د دې زیارت په سر یو وسپنیزه خولۍ ایښودل شوی. دا زیارت چې دی په نوم د خواجه اکاشا ولی دی. دا د عربستان نه راغلی دی درې ورونه، خواجه پاشا ولی، خواجه اکاشا ولی، خواجه باجا ولی، په زمان د عثمان غنی صاحب کې. دا دلته راغلی دی، دلته شهادت خسری دی، خسر برا ټول پاملی. دلته په زمان د جنگ د بدر قریشو نه چې راغلل، دا تقسیم اوقات شو. د عثمان غنی صاحب دوی ته دا ځای ورکړ، هلته پاچاهي کوپري وه. جنګ یې وکه وکه، په شهادت ورسېدو. د زرو کالو تاریخ لري صاحب دا دلته. دا دیوالونه، دا ګنبدې چې دي، د هغې زمان نه جوړې شوي دي. د مبارک زما دلته څلوېښت کاله کېږي. موږ د دې خدمتګار یم، باغ یې اوبه کومه، زیارت یې جارو کومه، محافظت یې کومه. د هغه نه ګنبد یې نه وې، دلته په میدان پروت وم. بکا شوروي وخت نه یمه، مخکې د شوروي د ظاهرشاه د وخت یمه، داود د وخت یمه، دا تر ننه پورې یمه. الله چې کله رضا وه. د ګنبدې شاوخوا ته کړکۍ دي. رڼا پرېږدېدلو پښو له دې دریڅو زیارت ته لاره کوي. د قبر پر سر یې پر شنه تخته په سپین لیک خواجه اکاشا ولی لیکل شوي. دا ګنبده د سیمې د خلکو لخوا ساتل شوي او دې ځای ته د یو تقدس په سترګه ګوري. د زیارت پر وره لیکل شوي خواجه اکاشا ولی دا زیارت په 1358 لمریز کال کې رغول شوی دی. د دغه زیارت
یو خدمتگار لسګونه کال کیږي چې لکونړ دلته راغله او د دې زیارت جنډې ساتي. څلور لسیزی دا زیارت وساته، د زیارت مخینه تزی کیسه کوي. دا درې ورونه عقاشا ولی، پادشا ولی او خواجه باجا ولی د حضرت عثمان د خلافت پر مهال له بغداد نه دلته د دین د خپرولو لپاره راغلی وو. د دغه ارمان د پوره کولو لپاره یې دلته سر هم کیښود. د ده په وینا خواجه عکاشا د حضرت پیغمبر سره شامل و. کله چې په بدر کې د حضرت پیغمبر علیه السلام خپله اوخه په متروکه وهله نو متروکه خطا شوه او پرده ولګېده. پیغمبر علیه السلام چې کله وفات کېده نو له خلکو نه یې بخښنه غوښته. خواجه عکاشا ولی یې سر ته ودرید او دا کیسه یې ورته وکړه. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواجه عکاشا ولی ته متروکه ورکړه او ورته ویې ویل اوس دې خپل زړه سوړ کړه. کله چې خواجه عکاشا د پیغمبر ولو ته ګوري نو هلته پکې د نبوت مهر ښکاري. ده په ژړا کیږي. د عمر صاحب ته وویل وسه زما له کوره قمچن راوړه چې عکاشا په ژوندانه زما نه قرض واخلي. راوړه په لاس یې ورکړه شا یې وراړه وله ورته مبارک ویلې وهه مې چې هر څوک قمچن وي زما شا لوڅمه مبارک چې لمن جګه کړه دواولو تر منځه مهر نبوت کلمې د محمد رسول الله لیکلي د چاپ کړل په 15 ثانیه ورته وژړلې. زما وای مقصد دا مبارک وای ما ته دعا راکړه چې زما آینده بال مرګ نه او هغه پیدا کړم نمو نشان وای بال مرګه چې زما امتي ستا زیارتو ته راغی په چهارشنبې متواتر دوزخ هور دی پې حرام یې. دا د عثمان غنی صاحب مبارکان دلته راغلی دي پاملي راغلي خواجه پادشاه ښځې سره بچانو سره دروازې د خواجه پادشاه جامع ماجه ته جوړ کړه هلته دفن دي. په تیږو باندې د دوی هغه لیکلي دي تاریخونه نمونه ټول هلته بلخ ولسوالۍ کې. دغه زیارت شاوخوا 1000 کاله عمر لري. د زیارت په دغه بڼ کې داسې چنارونه هم شته چې عمر یې 600 کالو ته رسي خو اوس هم تک شنه ولاړ دي او د شنو پاڼو شوري د زیارت پر ګنبده راخپور دی. 600 کاله عمر لري وروره. هغه هغه سر یې سوی دی یو سلو شلو کې سوځي او نور شاخونه یې کړي دي. بیا دلته بله نودی لاندې نه شنه شوي ده. د هغې 70 کاله دي. همکه کال مونږ راغلي له کونړ نه. زه د دې ځای نه یم د کونړ یم. دلته راغلي زما پلار دلته خدای دې ټول ملي وو. هغه ته 100 ماش ورکولو د ظاهر شاه په وخت کې داود په وخت کې. بیا هغه چې پاشه 55 کې زه راغلم ماته یې نه راکوي ماش. ما خپله اجاره ورکړې ده دوی ته اوقافو ته. له زیارته اخوا د بالاحصار رنګ دیوال ښکاري. دا دیوال هم کنډو کپر دی خو د زیارت یوې ډډې ته اوږد اوږد غځېدلی دی. د خواجه عکاشا ولی زیارت د ساسانیانو د دورې پر مهال په 10 میلادي کې آباد شوی دی. د دغه زیارت ګنبده له بره 4 زولې او له بهره 8 زولې لري. څلور لوړې تاخچې لري چې په ختیځ کې واقع دي. د تاخچو جګوالی شاوخوا 15 متره او اوږدوالی 24 متره دی. په داخل کې د ګنبدې جګوالی شاوخوا 12 متره دی. دغه ټول دیوالونه او ګنبده له مربع ډوله پخو خښتو چې اندازه یې 20x20 سانتي مترو کې دا جوړه شوې ده. عثمان غلی صاحب د تاریخ نه دغه دیوالونه د هماغه زمان دي. دا پاش ګنبد پروس کال یې جوړ کړ. نوې وزارت نه نقشه راوړه جوړه کړله. انجینر راوړله پیسې د هغه خام یو انجینر راوړل ده. کاریګرو د ورځې 300 روپۍ یو 500 نفرو کار کولو پیسې ورکولې. دلته کار وستا کارانو دا ګنبد پروس کالج یې کړله. بلې په سر باندې څه کالج یې کړله ټیمپو شده. د دنیا لوی ګرځندوی ابن بطوطه چې په 1424 میلادي کې په دنیا ګرځېده پر دې سیمه هم پلونه را برابر شوي دي. په خپله سفرنامه کې یې د دغه ځای یادونه کړي او ویلي دي چې دغه ګنبده د عکاشا ده. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو لوی صحابي و. د خواجه عکاشا په ګنبده کې امیر حسین هم ښخ دی. د معلوماتو له مخې دغه ګنبده
د تیموریانو د واکمنۍ پر مهال په 15 میلادي پیړۍ کې رغول شوې ده. وروسته وروسته بیا د وخت توپانونو او بارانونو ځپلې ده. خلکو به ویل دا ډېره ګرانه ده چې دا ګنبده بیا په خپله پخوانۍ بڼه ورغول شي، خو په 1515 لمریز کې د دغې ګنبدې د رغونې کار پیل شو او په 1516 لمریز کې چارې بشپړې شوې. د دغې ګنبدې دیوالونه تاخچې او خپله ګنبده یې له سره ورغوله. لیدلو مو مننه.